السلام علیکم ملګرو، تاسو ټول بخبر یې نن په پیښور کې وړې ربد په خمخې ترغلی ده. په پیښور کې په یو جماعت کې دماکه شوې ده او ټول ملک او خاص کر بیا پښتانه د دې دلاسه ډیر زیات پریشان دي، ډیر زیات خپه دي. او په هغې کورونو کې، په کومو کورونو کې چې دا حادثه راغلي، د کومو کورونو چې ځوان زلمي یا د هغې کورونو چې کم د ګټې خلکو هغه نن شهیدان شوي دي، ټول ملک او د ټول ملک پښتانه خاص کر پښتانه د دغه کورونو سره په دې غم کې شریک دي. او موږ ټول د الله تعالی نه دغه سوال کوو چې الله زموږ په دې ملک خپل رحم وکړي. ډیر د افسوس، ډیر د افسوس خبره ده چې په دې دنیا کې او بیا خاص کر زموږ په ملک کې صرف او صرف پښتانه بار بار په نښه کیږي. خو بیا د افسوس خبره دا ده چې موږ پښتانه د دې هر څه باوجود د یو بل په سیاست، د یو بل په تاوی ماوی پورې ختی یو. پښتنو، یو شی، یو موټی شی خپل دښمنو پیژنئ چې یاره اخر څوک دي چې زموږ په سپونه کې دي او بار بار موږ وژني، بار بار موږ وژني، بار بار موږ وژني. د لاهور، د پنجاب، د ټول ملک په نورو علاقو کې دماکې نه کیږي، اس دهشتګردي نه کیږي، خو چې راځي پښتون وژني، چې راځي پښتون وژني. ګرانو پښتنو، ټول را یوځای شئ، یو موټی شئ، خپل دوست وپیژنئ، خپل دښمن وپیژنئ. او د دې اعلی چارواکو نه تپوس وکئ چې اخر د کمې پورې به موږ په دې ملک کې داسې په بې دردۍ سره قتلیږو. تاسو یقین وکئ نن چې زه د دې خبرې نه خبر شوی یم، ډېر زیات پیسوره یم، ډېر زیات خفه یم. بار بار دغه یو سوچ مخې له راځي چې دا کم خلک چې نن شهیدان شو، د دې کور ماشومان، د دې کور زنانه، د هغې کور نن به ماحول څنګه وي؟ په هغې کور کې، د هغې کور په لارو کوڅو، د هغې کور او د هغې محلې په لارو کوڅو کې به نن څنګه حالات وي؟ هغه به د لیدو وي که به نه وي؟ شاید چې دا کم ځوان شهید شوی دی، شاید چې د ده بوډۍ مور وي، شاید چې د ده بوډا پلار وي، شاید چې هغو ته د ده ضرورت و، د ژوند په دې ټایم کې د خپل بچی ضرورت ورته هغه ته دهشتګرد واغستو. دغه بوډا بوډۍ کم چې په دې کور کې پاتې شو، د دوی به څوک تپوس کوي؟ او د هغې ځوان شهید چې کم ماشومان پاتې شوي، د هغو به څوک تپوس کوي؟ آیا زموږ د ملک نظام دومره دی چې هغه به د دغې ماشومانو په سر لاس کیږدي؟ د دې ملک سیستم ختم دی. هغه صرف د دې ملک چې کم افسران دي، د دې کم چې اعلی چارواکي دي، د دې کم چې د دې ملک چې کم طاقتور خلک دي، هغو صرف او صرف خپلو بچو له په بهر ملکونو کې جایدادونه جوړی. زما استاد بچو څوک هم غم نه کوي. یو طرف ته د ملک دا حالات دي چې ملک ډیپارټ کې دوله راغلی دی، ملک د تباهۍ په بالکل سر ولاړ دی. او بل طرف ته هر سړی په سوشل میډیا باندې د افسوس اظهار کوي. هو، ما ته نه ښکاري چې یاره د دې دونه بدی پیښې نه پس به هم په دې هر څه کې څه بدلون نه شي. وزیر اعظم او صدر پاکستان به تعزیت وکړي، ټیک ده، او د پوج مشر به چې هم ان کو نہیں چھوڑیں گے. او څو ورځې پس به بیا یو درز وشي او بلها پښتانه به پکې مړه شي. بس پښتنو، موږ په خپله هم نه پوهیږو، تاسو به هم په دې یو دوه کې حیران یې. خو دغه سوال درته کوم چې ټول یو شئ، که هر د هر ځای پښتون دی، خو پوه شئ چې زموږ د ټولو پښتنو دشمن یو دی. اجازت پاړم، د الله په امان.